یو نظم به وایم بیا به رخصت اخلم چې لږ توجه مو غواړم ښه چې د جنت مې اراده وه اراده مې ښه پخه وه په تبلیغ شروع مې وکړه ښه سجده مې پکې وکړه ورځې شپې به تېرېدلې رڼاګانې خورېدلې یوه شپه ښه معززه د جمعې و مبارکه خپل عمل ته مې لږ سوچ شو خپل عمل را باندې بوج شو لاړم پاڅېدم تیار شوم په طرف د خپل بادار شوم لمونځ مې وکړ راستون شوم داسې لږ شان په سکون شوم درود مې ویلې ښه نشه شوم خوب غالب وشو وده شوم راولم مو مقصد ته خوب کې لاړم جنت ته د جنت داسې نظام و ښکلي ټول پکې لیلام راولم مو مقصد ته خوب کې لاړم جنت ته د جنت داسې نظام و ښکلي ټول پکې لیلام و حورې دنګ د نرۍ غاړې هره لاره کې ولاړې د شرابو ویالې ډکې نه دا جنګ و نه ټوپکې زندګي وله خوشحاله تله غوږ شه کلیواله داسې تلمه چې مې خیال شو زړه مې دومره کې خوشحال شو د جنت ډېر میلمانه وو اکثریت یې پښتانه وو یوه حوره راپسنګ شوه زما په سترګو کې په جنګ شوه ویل پښتونې مسلمانه یوه حوره راپسنګ شوه زما په سترګو کې په جنګ شوه ویل پښتونې مسلمانه ولې دومره یې حیرانه پښتانه څومره خواږه دي محبت پسې ړانده دي دغه څومره مینه ناک دي دغه څومره حیاناک دي دوی د مینې بلا وږي محبت پسې د تږي نه دنیا کې مینه نه وه نه د چا دا خوښه نه وه چې ښه مینه محبت وي زندګي دې وي خلوت وي ما ویل نه د زړګي سره دنیاګۍ وه زوروره دنیا نه تږي وږي راغلو موږه خبرو دلته حورې دي مینه جا ربه مړي هم ژوندي کولی شي ربه زما مور نور خو پوهېږي ته دا مړ یو شل ځله ووایې ډېره مننه ربه مړي هم ژوندي کولی شي او که نه ربه مړي هم ژوندي کولی شي ربه زما مور نور خو پوهېږې ته او که نه پلار مې ټیکهدار د جنتونو کا پام کوه خو اور نور خو پوهېږې ته پلار مې ټیکهدار د جنتونو کا پام کوه په اور نور خو پوهېږې ته وساته له داغه د پښتون لمن چرته د چا خور نور خو پوهېږې ته درمان صاحب وساته له داغه د پښتون لمن چرته د چا خور نور خو پوهېږې ته غواړم به جنت کې هم که درغلم ماله زما ورور نور خو پوهېږې ته خپل غریب یم بل غریب پورې خندا نه کوم مړ دې د لوږې شم خو سود نه کوم غلا نه کوم که اوبه نه وي هر یو بوټي ته به وینې ورکړم سوچه پښتون یم له وطن سره جفا نه کوم چې له پښتو نه سنګ وهي د بلې ژبې په لور دا مې که وروري پس له مرګ پسې دعا نه کوم